السلام عليكم روره. خايف انتخابي برابري مشان الروشه ثواريم وخديشت شي في زياد خفشهم بيصورش روره غادي كاري فرزناستي ما زمان تقريبا زما افتدا شي زبي روره بكورشوي ما زما دورو زما بلزان بس فكر بيدا شي دي روره دي كافي تايم وشو نو تو براي كرم سي خارو كارورا شي دا انا جمي بورو زياده كريدا من دكتور زياده نن رو د پیر ورځ ده نو سبا ان شاء الله چې تاسو موږ دا کار کړی او دا 50 چې موږ وي د کور کرای ورکو کنه نو چې دا ایڈوانس موږ ورکو وروره چې زما د ترتیب په ځای شي وروره او دلته زما د زب خپل سره وروره اعتماد خرابېږي او نه پوهېږم چې دا څه چل دی خو ته وروره داسې کار وکړه برای کرم سبا د هغه ترتیب برابر کړه موږ ته چې موږ بېځای له وروره ایڈوانس دغو د کور برابر کړو وروره او واړه مډېر زیات بهتره کړي وروره او پلیز پلیز علیکم السلام شاطر څنګه له خیر د شي برابر ټیک ټاک څخه ختمتاش برابر دی قاری جان رور باندې سلام وایا خیر الله بھائی څنګه خیر برابر ټیک ټاک دعا یو دی ناستې ماشاءالله ماشاءالله زما په خیال مالک مکان هم در سره ناستې ځکه هغه هغه آواز مې پکې اورېدو نور څنګه له شاه صاحب خیر برابر ټیک ټاک شاه صاحب انشاءالله انشاءالله ګولو نه خنه او انشاءالله دونی مې درې گھنٹو کې تا ته پیمنٹ کوم صحیح شو انشاءالله زبرس بازار ته ځم او تا ته د خیر سره انشاءالله پیمنٹ کوم د خیر څخه او 50,000 روپیه د ایڈوانس دې نیو کورو او دا چې کوم دې 18,000 هغه ماتو چې یو قریب ما ترې شي ایڈوانس راکې نو 18,000 روپیه انشاءالله تا ته په ضرورې سره د خیر سره دا څه کارو که شاه صاحب چې د شناختی کارت تصویر یا تر ولګا یا د پاری چې دې ته پاری درو لګم د خیر سي پیسې باندې د خیر انشاءالله او نور شاه صاحب کتا پورتا مکوا انشاءالله تر اخیره بده سوالار ما بس دغه تبلیغ له باسلا ټینکا قسم په غره پن من کې څوک نشته غ عزت ته ګورې نشته کو ته په دې سوچې چې زما غره په هغه ستیا جو درګه ما ته په خلک راشي قسم نه خلک پر باندې ګورې لعنت وي شاه صاحب ریکوست تر کوم سوال ته کوم زمونږ نه چې څومره کیږي زبر زخ په لمنډه تر روان یارانو دوستانو ته به مې ټول ته به تاسو سره په خپل کو درېږي ما ته تبلیغ له باسلا نه کې دغه ګیره انشاءالله انشاءالله تاسو څنګه ما سره وعده کړی چې دا انشاءالله دا نه زیات وګدي کی دا خیر سره انشاءالله کیږي به دا خیر سره او دا کم کسان چې کنزل کې کوي دی ورځ په دا خلک پتا فخر کوي دا خیر انشاءالله انشاءالله شاه صاحب بس دوه نمبر کوم څنګه دی خیر برابر ټیک ټاک شاه صاحب دا 68,000 روپیه مې درلې کړې خو بس 65,000 سره وي دا 65,000 روپیه مې درولې کړې قاری جان ته مې وي خیر الله تا 3,000 روپیه وسره خپلې کړې 68,000 روپیه راته مې لوښې صحیح السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیر اللہ صاحب قاری صاحب ستا شو او زشان بھائی تب زما دے خلی دا میسج دا پیغام ورسے اللہ دے خوشحال ساتھ خادو سے عبادو سے بریالیو سے اللہ دینی کی اللہ دینی خیشی تا تو سوک بری ریدو وی اللہ دینی او اللہ دی حاغ جمی بندی کی چی ستا ہون دی گزوان ستا ہون دی دا پختو دا نڑی دا کلتور دا ثقافت دا پاکستان دا خدمت کون کی خلقو پس سوک بدو وی او اللہ دی حاغ لاسو نبریخی انشاءاللہ اللہ چی کم ستا دا دی گریوانا پر رشی نو انشاءاللہ مونگ دا سر قدم پا قدم ولاریو او زمون چی کم الله مونږ د دې دین دا مهنت په دې هلیه کې اخلي الله رب العزت مونږ ډېر د عالم انسان د هدایت چې سلیم مونږ خوري کې او فخر کوم ځان به زستاسو په دې جذباتو باندې تاسو په دې سوچ کې پر باندې